تاسو له دا وخت یو مهم خبر درکو. ضلعه کرمه کې د دوو قبایلو ترمنځ د ډزو سلسله تر دې مهاله روانه ده. د ډزو تبادله کې تر اوسه شپږ کسان په حق رسیدلی دي او لس نور جوبل شوي دي. د پولیس ذریعو وینا ده چې د مړو او زخمیانو په شمیر کې اضافه کیدلی شي. حکومت د دواړو قبایلو ترمنځ تر دې مهاله د ډزبندې کولو کې ناکامه دی. جوبل شوي کسان د علاج لپاره هسپتال ته منتقل کړل شوي دي. تاسو له دا وخت یو مهم خبر درکو. ضلعه کرمه کې د دوو قبایلو ترمنځ د ډزو سلسله تر دې مهاله روانه ده. د ډزو تبادله کې تر اوسه شپږ کسان په حق رسیدلی دي او لس پورې نور جوبل شوي دي. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار هدایت علي فاسدار نه. جی هدایت علي، څه تفصیلات دي؟ جی بالکل، پرون سار تقریبا لس و لس نیمو بجو کې دا پیښه مخې ته راغلی دی. خدا پاک افغان پولیس سره بالکل نږدې تری منګال گیدو پیواڑ نومې علاقې دي. دې کې دا کومه د متنازع ځنګلو ته وایي، یو فریق لرګي ته راوړل ونې کټولې، بل فریق هغې نه اعتراض یو داسې هغې کې ترخ تریخوالي نه بعد بیا جنګ جګړه جوړه شوې ده. او دې کې تر اوسه پورې د پولیس وینا او د هسپتال ذرایو تر مخه شپږو کسانو د مرګ تصدیق شوی دی او لس کسانو اوسه پورې زخمیان شوي دي. او د جنګ بندۍ یا د فایر بندۍ د کوچوشونه پرون راسې نه پولیس و کوم قانون نافذ کرنې ادارې دي، یا مطلب دی قبایلي مشران دي، امایدین دي، انجمنې دي، دوی طرف نه پرون هلته کوچوشونه روان دي. بیا مازدیګر هغه فایرنګ ضد کې یوه جرګه هم راغلي وه چې هغوی فایر بندۍ کوشش کولو مرچو ته تلل. هغه کې انجمن حسین یا رکرم زخمی شوی و، هغه یې پېښور ته علاج دپاره منتقل کړی دی. تر اوسه پورې علاقې کې وقفې وقفې سره ډز ډز روان دی. کوم د پولیس ډي اس پي دی طاهر اقبال هغه وایي سره زمونږ کوششونه روان دي چې د هغه خلکو نه کوم فریقین دي دینه مورچې هم خالي کړو او دا جنګ جګړه ختم شي او هغه ځای کې کوم زخمیان دي هغه علاج ته هم هسپتالونو ته راوړلی شي. تر اوسه پورې بالکل هغه علاقې کې خوف و خراس دی، تشویش دی. او پولیس و ذرایع دا وایي چې یاره د مرګ ژوبلې کوم تعداد دی که د جنګ روان وي دي کې اضافه کیدلی شي. او بالکل لرې پرته سیمه دی، هلته تګ هم نه کیږي او تګ ته هم ډېر مشکلات دي. جی پاس در صاحب، در ته ووایي چې تېره ورځ نه دغه خبرونه را روان و چې دغه ته پولیس چې دی نه باري نفري هغه ځای ته رسېدلي ده، په کوم ځای کې چې دغه نښته روانه ده. نو تاسو څه ګڼئ چې دغه سیکورټي فورسز ادارې چې کومې دي، کوم پولیس چې دي، دغه په دغه کې ولې ناکامه شوي دي، په دغه ډزبندۍ کې ولې ناکامه شوي دي؟ دیکھیے، یو وجہ خدا دے سا علاقہ ٹولا غرونا دی غرائیزا دے او ډیره خطرناک علاقہ دے. التا د نیوی کس یو داسې د تلو راتلو لارې مشکلات دي. کوم بل تواتر سره یو بل په مرچو نه فایرنګ کیږي، و آبادۍ باندې فایرنګ کیږي، او کوم مومنټ دلته خلک یې هغې باندې هغه پاسو غر دی هغې نه فایرنګ را روان وي. نو دې وجې نه هم ډېر مشکلات دي. پولیسو د ادارې و مشران لکه پرون ما تاسو ته ویله تېره همدې کوشش کې فایر بندۍ کې هغه کومه جرګه وه مشران وو پولیس اهلکار وو، دوی باندې غره نه ډزې وشوې چې یو د جرګې ممبر څنګه د فایرنګ بندۍ کې هغوی کوششونه کول، هغه پکې زخمیان شو، پېښور ته منتقل کړی دی علاج دپاره. نه د غره واجې مهلي وکو چې کوم دی د علاقې هغه جغرافیایي کوم هغه صورتحال دی، هغې وجې نه هم دي کې ډېر مشکلات روان دي. چې څو پورې د فریقین خپله د ډزبندي ونه کړي نو هغه پورې په زور باندې هلته اوس داسې مشکل ښکاري.